حالانکه چې کله وکي نا د پښتو متل دی وی واده کړول نه وي نه واده کړی خبر نو بیا وی چې هو ډیر لیټ شوم داسې وکنه دا افسوس به ډیر وکړي که نه یې کړی بلکې په کم عمر کې چې بنده واده وکړي د هغې ډېرې فایدې دي دیم ځواني سبا یې بچي هم ځواني د بچو تربیت ته وزګاري په طاقت کې دماغ اعضا د هغې تربیت کولی شي د ډنډه پټ ضرورت راځي د والو ټکولو ضرورت راځي د زنانو باره کې خو علماو لیکلي دي شیخ سرفراز خان صبدر رحم الله لیکلي دي چې د 20 سال پورې بچي رشته راځي نو خو خه خراب پکې کته کې کنه چې یاره دا مناسب دو دانه ده که دومره تاخیر د 20 سال پورې درنو شي خو خیر دی او چې 20 سال ته ورسېد اوس خو ګورې بالکل نا وخته کومه زکا هغه وی د پخوانی طب په کتابونو کې لیکلي دي چې د زنانا ډیر عمر داسې پاتې شي د دې په رحم کې د بچو د پیدا کېدو استعداد ختم شي او تاسو به کتلی کمې زنانا چې په ډیر عمر کې واده شي بیا ګرځي که نه په ډاکټرانو چې بچي ونه کړي او په نکاح په وخت باندې کول په دې کې یو غټ رکاوټ ګورې دا جدید تعلیم دی ځکه چې جینې شل کالو پورې خو به سبق وایي چې شل کالو پورې سبق وایي نو بیا د غلط یقین خاون پلار وایي دومره پې لګولي اوس خو به پسه ګټم که نو چې هغه تنخواګانې روړي کور ته نو بیا رشتې راځي او دې واپس کوي د لور جون برباد شي یوې جنې زمون کور ته زما کور والا ته سوال جواب راولېږه غریب سکول کې استاد ده د کور ټول خرچه د هغې په پیسو چلیږي ارونه بس تیارې ته ناست دي وایي رشته راشي دا رور مې واپس کوي چې وایي دا تنخواه پسې راغلي هغې یادوي چې دا تنخواه پسې راغلي رشته نه ورکوي نو ما ورته وی چې د هغې خو تنخواه پسې راغلي نو دا دېخ رشته خو د تنخواه د وجې نه ټوکراوي که نه ما ورته یې دغې جینۍ ته ووایي چې دا نوکري پرېږده په خپله به دې ورکړي نوکري پرېږده بیا خو به پې بوجې په خپله به دې ورکړي یو جینۍ چې د شلو کالو پورې سبق وایي شل کاله سبق وایي شل کال عمر نه یادوم شل کاله څه وایي سبق وایي ځکه چې ماسټر کوي نو شپاړس کاله خو په هغې لګي که نه او اوس خو هغه ماسټر خو لاندې پاتې شو اوس خو ایم فل دی او پی ایچ ډی او د خدای شان دی دومره ډیګري راوړي موږ له امتحان مدرسې ته راشي که نه اولا کې امتحان ورکوي دومره نمبر یې اخیستي چې ګرځولې نه شي املا نه شي لیکل پته نه لګي چې دا څنګه اخلي او د تېر امتحان کې خو تاسو ولي دا خلکو دا نمبر یې څنګه اخیستي یو کل دوکاندار راته وایي دا خلک چې ورسره ریزلټ لیکي ګوري ورسره ریزلټ ورسره وایي ما له یو کس راغوي چې یاره دا خلکو دومره نمبر یې څنګه اخیستي وایي ما ورته چې څنګه عمران خان وټونه اخیستي دغه شان دی نمبر یې اخیستي سوچ وکړه 1100 کې 1100 نه الله هغه د هرې وعدې خلاف وکړو کرپشن ختموم دومره کرپشن هم لا چرته شي بهرحال ما وایي چې شپاړس شل کاله سبق وایي او بیا به یو څو کاله نوکری کوي چې ودیږي نو څلوېښت کاله عمر وي نو څلوېښت کاله ته خو چې زنانه ورس یا خو بس بوډۍ هغه خو ختمه وي نو دې وجې نه الله جل شانو فرمایي لتسکنو الیها که سکون غواړئ نو نکاح به زر کوي او نبی علیه السلام فرمایي بیا وایي وجعل بینکم موده ورحمه نوجوانانو دا خبره په ضرور واورئ ښه اهم خبره درته کوم تاسو خو به وروستو د خندا خوندې خبرو ته په تمه یې خو دا سنجیدګۍ سره خبرې واورئ د بیان مقصد خدا دی چې د سړي څه جون بدل شي څه عمل کې څه خبر راشي څه ایمان کې ترقی نصیب شي څه عمل کې ترقی نصیب شي بهرحال دا د اغم خیر خواهی کوم سنجیدګۍ سره د خلکو د اصلاح خبرې پکار دي وجعل بینکم موده ورحمه الله وی
مونږ ستاسو ترمنځ محبت پیدا کو دا مې درته هم خبره کوله د خزو خاون کې د خدای نظام دی الله داسې محبت پیدا کی یو جینې چې د هغه ټول عمر د پلار په کور کې تیر شوی دی بیا د خاون کور ته چې راشي نو لږ وخت پس بیا داسې وخت چې د پلار په کور وخت نشي تیرول تنګي ګل او داسې وخت چې د دې یو غیرتی مسلمان زنانه یادوم مغرب زده نه یادوم مغرب زده ا د یورپ تهذیب والا نه یادوم یو وسیله زنانه د هغه پزړه کې چې د خپل خاون کم مقامی دا په دنیا کې د هیڅ نه چاله هیڅ نه دا سوک پیدا کی وجعل بینکم موده الله وی مونږ پکې محبت پیدا کو ماوی چې دې کې درته هم خبر کوم هغه دا په اسلام کې نوجوانانو اوري په اسلام کې د نارینه او د زنانه د محبت تصور د نکانه مخ کې نشته دي د نکانه پس وی لتسکونو الیها وجعل بینکم موده و رحمه په اسلام کې د نارینه او زنانه دوستی د نکانه مخ کې نشته چې کوم اسلام دا وی چې ګوره به ورته نو قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم دې مؤمنانو ته وایا خپل نظرونه ښکته کې کوم اسلام چې دا وی قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن دې مؤمنانو زنانه ته وای خپل نظرونه ښکته کې کوم اسلام چې دا وی چې د پردې نه اخوا یو زنانه سره سوک خبری کئی نو دی زنانت حکم دی فلا تخضان بالقول خپل لحجه که به نرمی نه پیدا که پس سخت خبر سمکوا لحجه سخت ساتا چه داغ پزلکی سپیدا نشی کم اسلام چه داوی اچر تا دی اجازت نکئی چه پا فون بدوستی که په موبایل به دوستی کې د دې چرت اجازت نشتا دا د یورپ غنده تهذیب دی دا د مغرب غلط او غنده تهذیب دی د اسلام پاکیزه جوندا سي نه دی اسلام کې د خوخ اختیار صرف دومره دی ک یوځای کې ستا د نکاح خبره کیږي د مور پلار پر رضا سره او دوان جانب مایل دی چې رشته وشي استا پزړه کې سچک شوبای نو یو نظر لیدیش اکنه په مور پلار دی اعتماد دی چې خزه کې خصورت زما د مزاج مطابق په ګوري نو بیا د لیدوم ضرورت نشته او ضروری نه ده صرف دومره قدرې خبره ده او ګوره واوره نو جوانانو دی وی یو لوف میریج دی یو سری ارنج میریج یو هغه دی چې مخکې مینه شوي او یو هغه دی چې څه شوي انتظام شوي اچھا پسې چې روان یې هغې وایي چې د ارنج میرج دان چې انتظام یې د مخکې نه وشي دا ښیي د دې نتایج ښیي یو نوجوان چې د واده نه مخکې په دې چکرو کې پرېوت نه د دنیا شي نه د آخرت شي نه د سکول له ځه سبق شي نه خدا هی ملا نه وصال سنم نه ادھر کے رہے نہ ادھر کے آغل تے موبائل نی ولی چرتا بتیار کے ولاڑی چرتا بزان ل ولاڑی سار میں چکر ودا سی پیدل دے سار چکر وا دس لر تلو ما ال تے دا خپل گاون یو نوجوان ولی زان ل ولاڑو زان ل یوزے کے ولاڑو ما دا غریب مس بجلی نی ولی ام بجلی نی یقینو کا او بیا لگ دا وقت چ تیر شی نو بیا ځان پسې خاندي هم موسمی بخاری کنه موسمی بخار بیا وی چې دا مې څوک د دنیا د کار روزګار نشي د آخرت خواسم نقصان دی نو مارس کو الله جل شان فرمای چې مونږ په دواړو کې محبت پیدا کړو نو نکاح د یو مسلمان د جون اهم ضرورت دی او دا صرف ضرورت نه دا د الله د تعلق او د قرب یو ذریعہ ده اسه پاکلی اعتبار سره درته بنده چې نکاو کی کنا نو د په جون کې دا سه حالات راځي چې بس دی الله ته جاړي او دی الله ته متوجي کی اول چې څنګه نکاو کی ګور سوچونه بدلیږي
نو فورن دا فکر پیدا شي چې اوس خدای بچی راکی نو غواړي کنه غواړي الله نه دعاګانې کوي کنه ا بیا چې سو امید پیدا شي بیا یو مسلمان د خپل عمل د کمې د وجې نه هر چاته دا یری چې خدای اوس انسان رانه پیدا کی یری کنه خدای اوس انساني چې سم دم روغ انساني او بیا چې د ولادت وختي پریشانی کنه ا یری کنه اپا مسئلہ کینے کنا امولی سبتوئی کنا دعاو کا ختم کئیو سکئی ہو ہو او بیا چی کلا بچی اوشی خدای وہ سرات پا دیکی او بیا چی بچی اوشی بیا خدا مور پلار یو مشقت چوروشی اجرو ندی پاگے کے او بیا چی بچی بیمار شی او ہو ہو دا دزل درد کئی گنا کئی او بیا چی کلا بچی دی بیماری او پیسے در سر نہیں اللہ حکم بچی دی بیماری او پیسے نہیں او بل سلار نہیں چرت بزی جماعت برازی زو مسجد کے ناس تم یو جوان ملگرے جماعت تراغی پجڑا او پمونز باندی در رو بیا جڑل مای ولی وی اس کور کی دا سلویخ تو روز و معشوم میں وی کٹوے پیشی دلی راو اوڑی دا بلکل پیس سارے راو اوڑی دلی اغه وی ډاکټر لبوت ورونه مې وی بس جمعه تر نه داغم خیال دا زمنګم خیال دا چې بس دا خو به ختمي یقینو کداغه غ دعا او جړاو چې الله دا سه بچ کته بنوې چې په دې سوړی دی اسه ماوی دا الله دا قرب او دا تعلق یو ذریعہ دی و جن